یو خوا د قدرت جمال، بل خوا د انسان کمال. زه لیونی کړم چار چاپیر نور دی او نه دی دا بامیان، نه دی دا خو کوهی دور دی. دلته د فطرت کمال، دلته د ادم جنون و پاڼه پزت شوي دي. جوړې ترې کسا افسون هر خوا چې دی لاړ، نظر غرونه دي ګلونه دي، او هر غر د دریاب د رنګ او یو نه په زرګونو دي. او بل خوا د عدم د ژوند مینه او ایمان فیصله، هر غر کې نغمې د عشق، هر خوا د جانان کیسه، او هر یو غار کې پروت خاموش ساز یو د نورونو دی. او دا ورک او ویجاړ جهان کور مې د نیکونو دی، او دی تالا جهان پسې دی، تالا جهان پسې دی، د پښتون شان پسې دی، دوا دوران پسې دی، شهید جانان پسې، او دی سوی گلشن پسې دی، سوی گلشن پسې دی، ورک گلستان پسې. او زه د زړه په سرو وینم ژاړم، ژړېږم زه چې ورته ګورم، سره لمبه سوځېږم.